بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ده كمبيوتر ولا در اپنا حضر محمد ادریس او نمونگ ده مایکروسافت ورڈ 26 نمبر ٹیٹوریل جوڑو. پا دی ٹیٹوریل کی بمونگ ڈسکس کو سگنیچر لائن ڈیٹ اینڈ ٹائم او آبجیکٹ رازو پر کلاس طرف تا سگنیچر لائن کلک کو دلتا مونگ لکو خپل یا نیم پار اگزامپل دا نوم سر ازلی کم پار اگزامپل سوکسلی کی سوکسلی کی پار اگزامپل زدی سر علی کم خان کے ایچ اے ان خان میں لکو دلتا میں خپل سگنیچر چکم ٹائٹل دے زبر سر علی کم چی ادریس آئی ڈی آر ڈبل ای ایس ادریس اور دلتا میں خپل ای میل لکو .com نا خپل ایمیل لیکو او اوکے میں کو نو دی زون سره دلته یو سیگنیچر جوړ کو بده سیگنیچر کې مونږ چینج از نه شو کولای سد دی جوړ کوم اقا سیگنیچر به زمونږه لکه دلته بر ایکس لیکل اعلان دی خان لیکل دی غلان دی وسر ادریس لیکل دی زون دی له دی مونږ له سیگنیچر جوړ کو دا زون سره سیگنیچر لاین دا به کلیک کو ڈیلیٹ بے کو رازو ڈیٹ اینڈ ٹائم تا ڈیٹ اینڈ ٹائم کی زون سر قسم قسم پارمیٹ دی چھ بکم پارمیٹ کی تاسو تا بکار پر اگزامپل مد دے پارمیٹ کے بکار دے اوکی میں کو مد آقے پارمیٹ کے رالے ٹین ٹین زون سر دا پارمیٹ ہونے دی چھ بکم پارمیٹ کی مد بکار ہوئی آقا مون کلک کولیم شو سٹیز ڈیپارٹ چھ پس کلک کو دا پا زون سر بے آقا پارمیٹ کے ہمیشہ را دی پار اگزامپل ڈیٹ اینڈ ٹائم میں پا دے پارمیٹ کے سلیٹ کو سٹیز ڈیپارٹ میں پسی ہو یہ اسم زما سر با ہمیشہ ڈیٹ اینڈ ٹائم پا دے پارمیٹ کے را دی دا با سلیٹ کو دا با ایریس کو یا رضی ابجیکٹ لیکن پار اگزامپل یا شیب زوز پا دے کی نشم جوڑا والی زا پا دے آپ اس کے او کم دا ورڈ چیزا ماسا انسٹال دے پا دے کی زیو شیب نشم جوڑا والی نزا برا شم ابجیکٹ پا کلک کما دا ماسا جب پا دے کمپیوٹر کی کمی سافٹویر انسٹال دے اب ما تا غنڈے را ہوڑی پار اگزامپل زیو شیب پا اٹوکیٹ کی جوڑا والی شم اٹوکیٹ میں کلک کو او اوکے میں کو نزمون سر بس اٹوکیٹ رن شی اٹوکیٹ جزمون سر رن شی نمون باغی کی شیب جوڑ کو اب او دیتا راشی اٹومیٹک دا شیپ زما سره په دې کې اوس جوړوم اټوکیټ زما سره رن شو فار اگزامپل زه شیپ دا یو جوړوم سرکل مې راواغز دې سي دا یو یو بل دې سي یو بل او یو بل دا شیپ زما سره جوړ شو دا کلوز کوم دې لور کوم یس یس مې ول ورکو دا زوم سره ورل تر راغی دې اور کی دا شیپ زون سر راغ خدا به مونږ سګو شیپ بکچ کو او دې طرف ته به مو کو نه تاسو نه چې دا شیپ مونږ کچو زون سر دې طرف ته دا وسو دې لم بدی شیپ کې دام کلک کو دا شیپ ته کم سنټر ته راولي سنټر ته اوس دې شي زون سر دا شیپ دا اٹوکیټ د دې ته راغ دا شانس تاسو سره نوټ سافټویر انسټال نه غو هم تاسو دې ته شیپ راوسته شه د کمپیوټر ورلد د طرف نه زون سره د مایکروسافت ورلد 26 نمبر ټیټوریل و نیکسټ ټیټوریل کې مونږ انشاء الله ایکویشن اینڈ سیمبل ڈسکس کوو.